د همدې خبر په اړه د افغانستان د حقوق پوهانو د ټولنې د مرستیال عبدالسبحان مصباح نظر اخلم. ښاغلی مصباح، همدا اوس د امریکا غږ د کابل له سټوډیو نه راسره وصل ده. مصباح صاحب سلام، پروګرام ته پخیر راغلی. دا په خپل ډول او محتوا کې ښایي لومړی ځل وي چې په کابل کې د ملګرو ملتونو دفتر یوناما ته د جګړو قربانیانو ته د عدالت د تامین په خاطر یو لیک سپارل کیږي. له حقوقي لحاظه ملګرو ملتونو ته د دغه لیک سپارل څومره پر ځای او مواجه اقدام دی؟ ډیره مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او درنو کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. وعلیکم السلام. د حقوقي اړخه کچیرته په خپله مطبوع دولت د یو چا شکایت ته لاسرسی ونه کړي، یعنې وی نه څیړي، بیا احتمال لري چې دلته دوه مواردو باندې بحث وشي. مونږ په نړیواله کچه باندې یو آی سی سی لرو، یو آی سی جی لرو. آی سی سی ته کېدای شي چې عام وګړي هم خپل شکایت وړاندې کړي په جزایي مسایلو باندې، ولی آی سی جی چې د ملګرو ملتونو پورې اړونده یوه بها محکمه ده، هغه لپاره نشي کېدلی، ځکه چې د آی سی جی لپاره باید حکومي شخصیتونه یا دولتونه خپل شکایتونه وړاندې کړي. دغه اوسنی کوم شکایت چې د حکمتیار صاحب په مقابل کې شوی ده، هغه یوناما ته ورسپارل شوی ده. یوناما د کولای شي چې دا موضوع آی سی جی ته وړاندې کړي، ولی البته دا موضوع نه، یعنی جزایی موضوع چې د خپل دولت لخوا نه وړاندې شي یا د حکمی اشخاصو لپاره یا د دولت لپاره، نو دا موضوع له حقوقي لحاظه ستونزې لري، مورد نه لري. له دې نه ښکاري چې دا یو سلیقوي او موردي موضوع ده چې د یوه ګوند لخوا احتمالا ورپسې ګوند تړلی اوسي یا نور هر څه اوسي، خو له حقوقي لحاظ نه وګړي کولی شي په هغه حالاتو کې چې هغه څلور نوع جرایم چې هغه بشري ضد جرایم دي. بله مصباح صاحب، ویل کېږي چې لیک د امرالله صالح په مشرۍ د زرغون بهیر لخوا سپارل شوی دی. امرالله صالح هم د داسې یو ګوند غړیتوب لري د خلکو باور چې د کورنیو جګړو یو طرف و. نو که د جګړې یو لوری پر بل لوری عریضه کوي، نړیوال قوانین د عدالت د تامین په خاطر څه حکم کوي؟ ډیره مننه. ګورې، ډیره مهمه مسئله همدغه ده چې دلته د عدالت دغه لیک هم چې سپارل شوی ده د عدالت لپاره سپارل شوی ده. نو د عدالت معنا همدا ده چې د خپل شی په خپل ځای کې ایښودل دي. دلته د انتقالي عدالت بحث مطرح ده. په انتقالي عدالت کې درې کټګوري خلک دخیل دي چې هغه د کمونستانو د رژیم مشرتابه وه، هغه د مجاهدینو دوره وه، او ورپسې د طالبانو. نو که چیرته بحث د عدالت د انتقالي راځي، که چیرته دا موضوع په نړیواله کچه باندې هم څیړل کیږي، نو تمه دا ده چې هر هغه کسانو چې بې عدالتي یې کړې په تېرو څلوېښتو کلونو کې، نو دغه د ټول په مساوي توګه په نظر کې ونیول شي. ګورئ، عدالت استوار پر مساواتو ده. که چیرته مساوات په نظر کې ونه نیول شي، یعنی عدالت په ټولو باندې مساوي پلی نه شي، نو دا عدالت نه ده، دا په خپله بې عدالتي ده چې دا په خپله جانبي عوارض تر خپل شا لري. اوس د چا له خوا نه چې کوم شکایت شوی ده، دغه لیک په غبرګون کې چې د کوم لوري نوم واخلي، یوناما بېله دی چې د کوم لوري نوم واخلي، ویلي چې د افغانستان هغه خلک چې د ظلم او ستم قربانیان دي باید له قضایي حقونو څخه محروم نه شي. یعنی په دې معنی چې یو ګوند یا یو حزب یا یو طرف نه ده خطاب کړی، بلکې ټولې خواوې خطاب کړي دي. د جګړو د قربانیانو په قربانیانو کې د شاملو کسانو او د عذابو ترمنځ حساب کتاب څنګه کېدای شي په لنډه توګه لطفا؟ عدالت، ګوري، عدالت د ټولنې غوښتنه ده، خصوصا هغه ټولنه چې د عدالت د بې عدالتۍ قرباني شوي اوسي. د همدې لپاره بحث د انتقالي عدالت مطرح ده، یعنی له زماني لحاظ نه. د افغانستان په قوانینو کې که چیرته یو جرم فرض کې جنایت وسي، نو په دې لسو کلونو په ترڅ کې هغه د مرور د زمان لاندې راځي. ولې دغه د عدالي بحث یو نړیواله اصطلاح ده او په نورو هیوادونو کې هم په نظر کې نیول شوې ده، دا امکان لري. خو دا انتقالي عدالت په هغه وخت کې امکان پذیر ده چې هغه په ټولو باندې برابر پلی شي، تر څو ټولنه احساس د مسؤلیت وکړي. اوس چې موږ د سولې له بهیر سره مخامخ یو، زه فکر کوم دا مورد نه لري. ډېره زیاته مننه عبدالسبحان صاحب. کور مو ودان، په خیر اوسئ.